زابل کې د داعشیانو د راڅرګندېدو ویره زابلیان وایي امنیتي وضعیت ته اندېښمن یو. په دې وروستیو کې د زابل مرکز کلات کې د داعش ډلې د څرګندېدو ویره زیاته شوې ده. د دغه ولایت اوسیدونکي وایي چې د داعش ډلې نښې نښانې تر سترګو کیږي او په خبره یې که د مهارولو مخنیوي لپاره یې چټک ګامونه ونه اخیستل شي، ښایي امنیتي وضعیت لا په لا خراب شي. د یاد ولایت د اوسیدونکو له قوله د زابل په ځینو سیمو کې طالبانو ته ورته کسان ډېر شوي چې له کبله یې اندېښمن دي. سید رحمان د زابل اوسیدونکی دی. هغه وایي په کلي کې ځینې وخت داسې کسان تر سترګو کیږي چې طالب ځواکونو ته ورته جامې پرتن وي، خو خبرې او لهجې د سیمې او اند دغه ولایت اوسیدونکو ته ورته نه ده. د هغه په باور ښایي دا کسان په داعش ډلو پورې تړاو ولري. سید رحمان زیاتوي خلک اندېښمن دي چې هسې نه یو ځل بیا داعش په زابل کې راپورته شي. اوسنی امنیتي وضعیت هم د پخوا په پرتله خراب شوی، جنایي پیښې ډېرې کیږي. په زابل کې رقم رقم خلک ډېر شوي او نابلده وسلې هم ورسره لیدل کیږي. د زابل اوسیدونکي محمد امین هشت صبح ورځپاڼې ته وویل چې د پخواني حکومت پر مهال په دغه ولایت کې د داعش ډلې وسلوالو شتون زیات او حکومت یې له ګڼو ننګونو سره مخ کړی و. د هغه په خبره داعشیانو به تر ډېره هغه کسان په نښه کول چې شیعه مذهبه و. نوموړی وایي هغه مهال هم له ګڼو امنیتي ستونزو سره لاس او ګریوان و. اوس بیا د داعش وسلوالو د ډېرېدو ویره اخیستې یو. موږ وېرېږو چې هسې نه یو ځل بیا د تیر په څیر له خلکو سره زور زیاتی او ظلم زیات شي. د زابل یو بل اوسیدونکی رحمت الله له هشت صبح ورځپاڼې سره خبرو کې دا وکړه چې په سترګو یې زابل کې داعش وسلوال لیدلي، وایي چې طالب ځواکونه یې په مخنیوي کې پاتې راغلي او تر اوسه د هغوی په نیولو بریالي شوي نه دي. رحمت الله باوري دی چې په زابل کې د دغې ډلې فعالیت زیاتېدل به ګڼې ستونزې رامنځته کړي او امنیتي وضعیت به ورسره خراب شي. هغه وایي داعش خطرناکه پروژه او ډېره مرګونې ډله ده او پر دغه کوچني ولایت به یې اغېز زیات وي. اوس هم په دغه ولایت کې امنیتي وضعیت چندان ښه نه دی. د راپورونو په حواله د دغه ولایت په ځینو سیمو کې وسلوال غلاوې پر جنایي پیښو سربېره امنیتي وضعیت ګډوډ شوی چې له کبله یې د سیمو اوسیدونکي اندېښمن دي. د تیر حکومت پر مهال داعش ډله د زابل په ارغنداب ولسوالۍ کې راښکاره شوه چې په دغه ولایت کې خلک له ګڼو امنیتي ستونزو سربېره حکومت ته هم لوی سرخوږی جوړ کړی و. قدرمنو دوستانو، له ملتیا مو مننه.